دا ناټو عمومی منشی عبد هوف شیور دا ناټو غړو هیوادونو د دفاع وزیرانو په غونډه کې چې په پولند کې جوړ شوی و د ناټو په تړون کې لاغړو هیوادونو څخه وغوښتل تر څو په افغانستان کې د سولې او ټیکاو په راوستو کې جدي هڅې وکړي. نوموړي زیاته کړه چې ناټو نشي کولی افغانستان د ویرا چونکو لاس ته پرېږدي. د ښاغلي شیفر په باور د افغانستان نامنی کولی شي د سیمې او نړۍ ټیکاو ته خطر پېښ کړي. One strong theme around the table this afternoon was and is and should be یوه مهمه مسله چې موږ ورسره مخ یو په افغانستان کې د ټیکاو راوستنه ده. په افغانستان کې د ناامنۍ شتون په سیمه کې د ناامنۍ لامل کیږي. په افغانستان کې د ترهګرۍ د ماتې لپاره موږ او افغانان په ګډه او یو ځای سره مبارزه وکړو. په همدې حال کې د امریکا د متحده ایالاتونو د دفاع وزیر د ناټو غړو هیوادونو د دفاع وزیرانو په غونډه کې د ناټو له غړو څخه وغوښتل تر څو په افغانستان کې د ولسمشریزو ټوټاکنو له رسېدو د مخه او په ځانګړې توګه د روان کال د هوت میاشتې تر وروستۍ پورې د خپلو سرتیرو شمېره په افغانستان کې لوړه کړي. د ښاغلي ګیټس په وینا تر دې دمه د غړو هیوادونو ځواب د قناعت وړ نه و. د امریکا متحده ایالاتونه تیاری لري تر څو زیات شمیر سرتیر افغانستان ته واستوي. خو د ناټو تړون له ګډونوالو څخه هم غواړي چې ورته کار وکړي. بلخوا په پولند کې د ناټو تړون د غړو هیوادونو د دفاع یو شمیر وزیرانو له هغه تړون څخه ستاینه وکړه چې له مخې به یې امریکا افغانستان ته 10,000 نوي سرتیري واستوي. موږ په افغانستان کې د امریکایي 10,000 سرتیرو زیاتوالی ستایو. موږ فکر کوو چې په افغانستان کې د یادو شویو سرتیرو زیاتوالی به د سولې او ثبات په راوستلو کې کارنده وي. سره له دې چې یو شمېر اروپایي هیوادونو اعلان وکړ چې په پام کې لري افغانستان کې د خپلو سرتیرو شمېره زیاته کړي، خو د سرتیرو د زیاتوالي شمېره به سلګونو تنو ته ورسیږي، نه زرګونو تنو ته. د امریکا لخوا دغه غوښتنه په داسې حال کې کیږي چې وړاندې تر دې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو لوړ پوړو قوماندانانو نوی کال د دغو ځواکونو په وړاندې ستونزمن کال بللی و. امریکا په افغانستان کې د 3,500 په شاوخوا کې سرتیر لري چې نږدې 6,000 د ترهګرۍ پر ضد د مبارزې ځواکونو په چوکاټ کې فعالیت کوي. هیله کیږي د 2009 کال تر وروستیو پورې به د دغو ځواکونو شمېره 6,500 ته لوړه شي. اوس مهال د 1,500 په شاوخوا کې نوي امریکایي سرتیر د لوګر په ولایت کې ځای پر ځای شوي دي.